Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Era bas kaka, ce khabar ho kre tajari chala. Aha zar mi bachi me amre re rahmat ek. Mar man khapa yu no bas Allah na sabar bala wa. Shukr alhamdulillah sabar ma bala. Ke na pa pradi de wal mre ana pagala. Na pa zana pal mar gar shahid. شکر سوال وکړه چې بدتر او ژاړې مونږ ډېر خراب کړې کنه نه وایله مه خراب څو ورځې مې هلته ورته تېرې کړې وې راه ده سپین و سره ګړګو څو ورځې راته تېرې کړې درې او څه سوچ تا که ما چې راوځي او راوځي خلکو وچې شی نه ورکوي شی نه تمام وادی پر ارتلم لا شته که نه او دا راته وایه چې کومې 15,000 روپۍ هغې باندې کار وشو گیانه ما پسیده لیار بانده و رسول الیاس کرز و را بانده دو دیش و یا دو همه واس خو منگت شاینای را وره خواهی ری ارکاچی را یکی شمار دازده کنه ولی نه ور ارتایامه نه داوش مرش سو روپی شاید اوخهی کاکایش مری پنج نما 45,000 ټوټل روپۍ را لې 72,500 اوه وسو خان دا ویلا ډيري کې لګي ډېر شهر خو ډېر عمر لار کا ډېر ورا غپوري لګي صاحب ور کوم بیا غپوري ها مینوادو الحمدلله ډېر خوشاله يم چې کاکا ته ډېر تکلیف وو بچي زلمی مړو اسباب نه لرل الحمدلله پایله زلمونګو لرالو 15,000 روپۍ ورکړي هغه نه بعد دا ستوري چې کله خیبر پاس رپورٹ وچلی نو ستاسو څومره هم دردمند خلک مونږ ته مختلف وزریو په وجه امانتونه راځي بیا راجم کړو بیا داسې ورته راورسو کاکا تمہارا ورسولې 72,500 ټولونه اول خیبر پاس پالیسی دا حساب کتاب واورای 5,000 بینک اکاؤنٹ باندې مال راغلی اخیری واتس اپ نمبر دی 925 10,000 مال په جیس کیش باندې راغلی اخیری واتس اپ نمبر دی 671 10,000 مال په جیش کې شاغلی اخیری واتس اپ نمبر دی 862 ټیکسلانه یو ملګری را لګلی دی 2,500 روپۍ مخکې پروګرام کې مې ورکړی وي 500 روپۍ را لایي زی پیسې باندې راغلی اخیری نمبر دی 496 5,000 روپۍ شارجنه یو وطندار را لګلی نخه دا د مزامل پلازا کې مې رور نه وصول کړي 3,000 روپۍ لنډي کوتل یو تاجر امانت را سره باقی امانت یې عبدالعظیم او ربی او افنان او دغو پاره و 4,000 روپۍ مال په جیس کیش باندې راغلی اخیری نمبر دی 543 10,000 روپۍ مونږ ګاونډي برکت جی کارخانو مارکیټ نه راوړي یک کس امانت له ورکړی پاس دکان سره متر وصول کړی دی 1,000 روپۍ مال یو کس جونې دکان مخې ته سره بازار کې را کړای دی 5,000 روپۍ یو کس راته په کینان دکان کې خیرور بیمار دی کاکا ورته دعا وکړه اسپتال کې دی انشاءالله الله بولس خدای دې جوړ خدای دې جوړ کړي امین اغا امانت دی 3,000 روپۍ مال په جس کې ساغلی اخیری واتس اپ نمبر دی 924 5,000 روپۍ مال په ایزی پیسې باندې پینډای نه راغلی اخیری واتس اپ نمبر دی 203 3,500 روپۍ مال په هم په واتس اپ اکاؤنٹ باندې راغلی دی او دی نخا دا چې اخیری واتس اپ نمبر دی 424 او 5,000 روپۍ مال په بینک اکاؤنٹ نمبر بینک اکاؤنٹ باندې راغلی اخیری نمبر دی 777 او دغه 5,000 روپۍ را سره پاتې شوې هغه رحمت الله زوی شیرمانی پاری دا نخې ده ټوټل روپۍ امانت ورته وښوه شاید راشه 72,000 ټوټل روپۍ 72,500 دا کاکا روپۍ دي کاکا ټول ګوره یې رور بیمار دی چا څو بیمار دی ټولو ته زړه خلاصه دعا وکړه خوای دې ټول جوړ کړي الله دې زړه امیدونه پوره کړي خوای دې ستا هم ورسره آباد لري خوای دې شتکه ښه داسې کار دی یو لوړ کې یو تاجر دی هغه چې دی که نه مله جوړې راکړي دي
Da, da, ce da, corua, da, ne pară șua. Da, da, ce da, în gordă pară șua. Și anil joli, n-a ha da, da, ce ca șef ducan că rată ichi șpag joli. Doa doșu, șpaga ranoro, condul la biur cău. Eu ca asta e părun să ai bazar că de mărdana joli era cli, da, bătăzan la o gante. Behtarin, au da, bă, noasi. Noasi, ce nama? Usman Khan. Da, bă, Usman la o gante, hai sta. Da, n-a ha da, da, ce să ai bazar că mărc cli, dăm pinză joli era cli, doa dia manat, ta urta oră sed. 72500 rupai plus da. A kaka das kar bo kle kana che os munga gwaalu chi dastan engor che kam gandal ka kana dilata samanam pake wakhla. Batane ba pake wakhli. Batuna ba pake wakhli. Rakhtuna ba wakhli dilaba da dukan aw da system am lag bahal kre. Aw nor wakhra chi data gata di rashi kana chai ba okre pa tar gandal. Aw. Aw batane saman aw machine aw da. Da ba sahi kre kana. دا بولا وخلی بیگامش وصل خوشحالی کنه دیر خواهی ده تان خوشحاله که زم خوشحاله یم وخاندار تشا خلی خوشحال شی دوستانو راه ده چم رشپی مرده پا ورازی تیره کده پا بالا تیره کده آج کوتر والا نه آقا نم پوخته نه آقا را تلیار و خلا چه ده ختمشی ننوزه خیط طرف تا نه مونږه انتظار کښ ټول راځم چې خبر را داوې چې راشن د کنز کې وصول کړهو اگر راشن والا مننه ته شایو ته شاو راشن کې چار کړهو قرآن کې را ته یادې را ده سامانو کوم ځای نه اوچت کو الیاس نه ډیر سامانو اگر مجاهد نه ته شاو ته شاو پکې مجاهد نه ګورا وړم وو وړیم وو ګورېم وې ورېم وې نور ته شاو کې چانې او دالو نه او مال کې بندل بس ټول کور راشن واغم یو جهان مننه او مونږه مقصد دا دی چې مونږه نه غواړو چې صرف جړاګانی مونږه دام غواړو چې بیا خوشاله راشو یقین وکړای راشه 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 خان راشه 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 راکه څنګه خوشاله شو دا څه نام یې دی عثمان غنی ته خیر اله ستړی مشه دا مونږ سکول داستا جوړه ده دا به بهترین ځان لو غنډې ته راکه دا روپې چې عثمان خوشاله کړم عثمان ګوره 100 روپے منن تو وڑی 72500 ہا 72 سویم کی تے بچے وام وام کی دی تما کاکا تو وی مور لب خپل دا دکانم پر ڈیولپ کڑی ہا لگ بٹن او بتونا او دا سامان بول اخلی مشین مشین او ترور چھ دا اغم پا کا اوکڑو دا جامی بنزا لو گنڈی نو جوان دے کاکا تا نا تیرا او بیا تیرا او بیا خو جو تیرا او جوان دے جوان دے تیرا او آو اللہ ان شاء اللہ اللہ بدا را غٹ کا آو دگتا مسرا دگتا مسرا دا برا غٹ شی خزا بولا کرو بالکل دا دنگ دو دنگ دو باندے آو آو بس دا بدا بچیو نو سی آو صحیح لکھا بالکل خوش آلو سے منوالو پروردگار دے چھ چا چا خواہشو صدقه وا که خیرات او که اتیات او پروردگار دې قبول کا امين هغه کس چې روغ هسپتال کې دی الله او له صحت ورکړي امين کې روغ سټي پروردگار څومره خلک دي چې غریب سره ودرګي یتیم سره ودرګي سپینګیرو سره ودرګي پروردگار کاروبار کې برکت واچي امين کې پروردگار ته روغ لري خدای ته غمونه وساتي خدای پاک هر قسم حسرت او خواهش پورا کړي او خدای پاک مونږ ټول له په دنیا او آخرت کې اجر راکړي خیبر پاس خبرونه دردونه همدا غرض دی خوشاله اوسئ الله په امان